چیر کی کار کولی شي د تعلیم په دغه کې کار کولی شي نور وړې وړې چې کم دلته علاقې مسائل دي چې هغه د فار تاسو ولا کدي کم شلمان ناراضي کرایانه د گاډو برداشت کوي یا د اي سي دفتر ته یا د ما اي سي د به انتظار نه کوي چې را بدلن دي کوتل نو سټنت او فراګ را په مخه کړی بلکې په دې فند په ذریعہ باندې په لوکل لیول باندې سارا څومره ادارې مشران راغلي دي او زما د ټول قوم مشرانو پشرانو ټول ته السلام علیکم ورحمۃ اللہ ګورو چې کله ما دا پروګرام د دې سیبل د کلی کچيري او دا ادارو سربراهان موږ ولید چې زموږ د بار ټیکنیکل کالج هغه خو موږ نه لاړلو وی چې دا ټیکنیکل کالج دلته موزون دی اوس یو تاسو کول نه مور ته سکول اف ټیکنالوژي ابل اورځ د دې اوبنینګ سرمنی